السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په یو نوې ویډیو کې ویلکم کوم. د ویډیو ډېره زیاته امپورټنټ په دې وجه ده چې په دې کې موږ داسې ایکسپیکټ کې کوم دی کور کوو چې هغه به ستاسو د فریلانسینګ کیریر لپاره یو بهترین وي. ملګرو د ویډیو دې حوالې سره ده چې موږ به یا د کلاینټس فیډبیک یا د هغوی ریویوز څه اهمیت لري فریلانسینګ کې. صحیح شوه. نو تاسو ته ما دا فایور پیج تاسو ته ښکاري. په فایور کې ما یو ټاپ فریلانسر راوړی دی د فیسبوک ایډز یا هغه منیجر چې کوم ده دا یې په حوالې سره د یو پوسټ دی. آی تھنک چې فیمیل دی که فیمیل دی، آی ډونټ نو. دا یو فریلانسر ده. دې لومبي تاسو ته دې زه خصوصیات ښیم چې د دې خصوصیات څه دي. تاسو د دې ګیګ حوالې سره د دې دا وګورئ، دا څومره په ښه انداز کې دی ډسکرپشن لیکلی دی. بیا د هغې نه وروستو چې کوم دی د دې خپل پروفایل تاسو ګورئ په ښه انداز کې دی پروفایل لیکلی دی، جوړ کړی دی. ټیک شو دا دی. بیا د دې ایکسپیرینس ګوره څومره ښایسته. تاسو ته ما مخکې هم ویلي چې تاسو خپل داسې جوړ کړئ خپل پروفایل، په هغې کې چې ډیټیلز چې کوم دي د هغې اهمیت په دې وجه دی. دا ګوره څومره په ښه انداز کې. نو زه فرسټ ټایم وزټ کوم، رینډملی ما را اکسس کړی دی، خو زما د دې چې څومره ډیټیل باندې خپل هغه لیکلی دی ډسکرپشن د دې امپریس شوم ما چې کوم دی هغه وکتو. نو تاسو داسې خپل پروفایل جوړ کړئ. تاسو فرسټ امپریشن کې چې کوم دی تاسو باندې وغورځېږي چې تاسو دا وګورئ څومره په ښه انداز کې د خپل پریمیم د دې پیکیجز چې کوم دی هغه ورکړلي. بل زموږ چې کوم نن ویډیو اهمیت دی هغه په دې سره دی چې موږ پرې کې ریویوز ګورو. نو ملګرو کله چې ته کلاینټ ته کار وکړې او کلاینټ ته چې کوم دی دغه ډیلیور کړې دغه کار هغه تاسو له څه درکړي، هغه د هغې په مت کې تاله ریویو درکړي، ریټینګ به درکړي. یو خو ریویوز ټول نه هم شی دارې دا ورته مینټین ساتئ ستا د لیول ختلو لپاره. فرض کړه ته لومبي چې کوم دی نیو سیلر وي، بیا سیلر 1 شي، بیا چې کوم دی لیول 2 سیلر شي، نو ستا د هغه لپاره چې کوم دی ریویوز ډېر زیات اهم دي. نو که فرض کړه تا کلاینټ له ښه کار کړي هغه ستا نه مطمئن وي، تا به تاله 5 سټار ریټینګ چې کوم دی درکړي. که فرض کړه هغه تاله کمزوري دغه کړي هغه به تاله کمزوري دغه درکړي. نو خپل ریویوز چې کوم دی مینټین ساتل دا د خپل فریلانسینګ لپاره ډېر زیات اهمیت لري. خپل پورټفولیو لپاره ستاسو چې کوم د فریلانسینګ سفر دی د هغې لپاره ستاسو ریویوز ډېر زیات مست دي. او دا ریویوز به راځي ستاسو د کلاینټ سره د هغوی ښه رویه، ښه کمیونیکیشن سکل او بلکې د هغوی سیټسفاید ورک چې کوم دی. د هغې نه فرست هغه به تاسو ته فیډبیک درکړي. نو فیډبیک په دوه قسمه دی، یو خو هغه کمنټس وکړي ستاسو په دغه باندې، بل تاسو ته 5 سټار ریټینګ درکړي. نو ریټینګ ډېر زیات اهمیت لري. ستاسو په پروفایل کې چې کوم تاسو پروموشن کېږي په هغې کې دا کردار ادا کړي. دې نه علاوه دا چې نوي کلاینټ څومره هم راشي هغه د دې ستانه د دې نه متاثره کېږي چې د ریویوز دي د 100 سټار چې کوم دی ریویوز دي. نو تاسو د ریویوز چې کوم دی وګورئ، رینډم یو څو ریویوز ګورو. دا چې کوم دی یونایټډ سټیټس یو راغلی کلاینټ ګریټ جاب، تھینک یو سو مچ، امیزنګ سیلر، ګریټ کمیونیکیشن. دا وګورئ چې کله ستاسو کلاینټ دې سره هغه داسې خبره وکړه چې یاره هغه ستا د کار نه خوشحاله دی او ستا د کمیونیکیشن نه ګورئ ټول نه مست شي سره هغه کلاینټ هم مینشن کړلی چې کمیونیکیشن د دې فریلانسر چې کوم کمیونیکیشن سکل دی هغه بهترین دی. په دې وجه ته هغه ویلی چې ګریټ کمیونیکیشن آی ریکمنډ اټ فار ټو ایوری ون. نو داسې تاسو خپل کمیونیکیشن سکل خپل کار داسې سیټسفاید وکړئ چې هغه ستاسو کلاینټ چې کوم دی هغه تاسو له ښه انداز کې ریویو درکړي. چې څومره هم نوي کلاینټس راځي ملګرو هغه به ستاسو په دې ریویو په بیس په راځي چې یار د سړي چا له کار کړلی او د هغه ریویو پې څه دی. نو تاسو بهترین انداز کې خپل کوئ. بل څه دی بل کلاینټ هم ډایرکټ کمیونیکیشن ویلی دی، ګریټ کمیونیکیشن. تاسو ته ما څو ویډیو کې زه مسلسل خبره کوم چې کمیونیکیشن سکل ډېر زیات امپورټنټ دي. خپل انګلیش چې کوم دی امپروو کړئ. انګلیش ولې ځکه چې انټرنیشنل لینګویج دی، دا تاسو څنګه امپروو کولی شئ؟ تاسو امپروو کولی شئ د دغه په ذریعه باندې چې کوم دی تاسو آرټیکلز وګورئ، انګلیش آرټیکل، انګلیش بکس چې کوم دی میلاویږي هغه وګورئ، انګلیش کوم فلمز دی هغه وګورئ. د هغې په ذریعه ستاسو انګلیش چې کوم دی خو فرض که ستاسو انګلیش ویک و نو زه زما ومنئ چې تاسو په فریلانسینګ کې ډېر زیات کمزوري یې. ځکه هغه چې کوم دی انټرنیشنل مارکیټ پلیس دی، انټرنیشنل مارکیټ پلیسز دي او بل انټرنیشنل لینګویج هغې له پکار دی. نو انګلیش مست دی. نو وګوره چې کم هم کلاینټ دغه کې دا ریویو کې هغې لومبي څه وي ګریټ کمیونیکیشن، جاب واز کمپلیټډ آن ټایم، آی ایم ریډي ټو سی هاو مای ایډ ډز، ډیفینیټلی ویل بی یوزینګ یو اگین. دا ریویوز ډېر زیات اهمیت لري د نوي کلاینټ ته راتلو لپاره چې کله ستا پروفایل ستا پورټفولیو چې کینو هغه ډېر زیات اهمیت لري. ویری ګوډ ایټ کمیونیکیټ فاسټ اینڈ ایفیشینټ اینڈ هیلپ آوټ الاټ. هر یو کلاینټ چې کوم دی هغه راځي نو کمیونیکیشن
تاسو ته ما ویلي چې په دې کې د ټولو نه مین شي کې دا سری د کمیونیکیشن دی چې څومره ستا ښه کمیونیکیشن و د کلاینټ سره دومره به ښه تا هغه ریویو درکړي تا له به کار درکړي تا له به اګین پروجیکټ چې کوم دی درکړي دا بل وګوره کته چې کوم دی amazing services set up Facebook and Instagram ads really made the whole process straightforward effective thank you for نو دې دغه لپاره چې کوم دی تاسو په کار دی لږ په سٹارټ کې مهنت پکار دی once your profile has been ranked یو باندې تاسو پروفایل رینک شون تاسو بیا چې کوم دی مزه به کوي ډیر زیات چې کوم دی ارنینګ به کوي